أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. سورة الأعراف لومبني آيات مباركة نويدر سوركي أتم باركي سورة الأنعام سره دي مناسبتونه غن دي. مخکم سورة الأنعام کې د الله عز وجل توحید مسله رد په شرکیاتو دلائل عقلی سره واوریدا. دلته دغه توحید اثبات د پاره دلائل نقلیه هم راوړي. بلدا و مخکم توحید مسئلہ پا سورة الانعام کس دکڑا دیر سے دلائل عقلیہ پاغیبان بیان شل. دلتوی اس نران شئی تکڑا شئی بادران شئی دغا توحید رب العالمین خلق تورا سوئی دا سی جرأت و شجاعت سره لکسرنگ چی انبیاء علیہ السلام رسول دا نمونی بدی صورت کی راوڑی. عنوان صورت کی سدے ندری مسئلے یو بادریو کئی دا اللہ دا توحید پا بیان اولو دا قرآن کریم پا قرآن خلق تا دویم تابداریو کئی دا اللہ دا کتاب او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت حدیث مبارکو او دا دی بخلاف کی دی چا خبر ممنائی. درم شرک بنا کوئی پا عبادات بلنا کی نور انواع دا شرکیات دینا وزان ساتھائی. خلاصہ صورت کی دائے چھ صورت کی دو حصی دی سلور پنزوستم پورڑن بنائی حصر سیگی دری بابو نوبان مشتمل. رنبے باب چھدے دا پلسم آیت بان ختمی گی دیکی لاول اعجاز قرآن سرا قرآن تا ترغیب ورکلے شوئے. بے پو دوے مایت کی رنبنے عنوان چی تکڑا شئی بہادران شئی دا اللہ دا وحی دا اللہ کتاب دا اللہ دے بندگانو تورا سوئی دا غشان ورپسی خلقونا مطالبہ دا چی تاسو دا اللہ دا طرف نراغلی وحی قرآن حدیث پسی روان شئی دا دے خلاف بدا اچھا خبر نمنائی. یہ را دا دنیای ورکڑی دا چی دا دا کتاب اللہ دا رنگ توحید مسئلہ دین رسول ضروری ذکری چی عذاب نا پی خلق بچی غفلت نرا بیدار شی لکا سنگ چی مخکنی پا خواب غفلت تباشی واسی نتاسو تباشی بیا تخویف اخروی مورکڑی شوی دے او ترغیب تعمیل الاحکام تہم پلسم کی رازی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم صاد. لیتا حروف مقطعات ویلے کی دیشی مخ کی دیکی تاسو صورت بقرہ کی تفصیلات اور ادری دا دا یو کم دیر سورتونو سر کی اللہ تعالی را وڑی دی او دی کی دیر حکم مقاصد پرات دی یو دا غینا دا عظیم مقصد پروت دی
چې انسانانو پیریانو دا کم کتاب کلام چې تاسو اورئ مشتمل له پاغه حروف او چې کم نه تاسو خپل خبره جوړوي لک الف لام میم سواد شو تاسو را دغه حروف شتا غینا الفاظ جملې خبره جوړول او وسو صلاحیت الله درکړي خو قرآن غنتی کلام صورت او آیت تنشی جوڑوالے دا دلیل لے پدی بانی چی دا دا اللہ کلام دے دا دا کم بندہ جوڑ شوے کلام دے کنی نتاسو کی خم صلاحیت ستا تاسو بدا دی بشان سا جوڑ کڑے وے نوار کلا چی ٹول انسانانو پیریان دا دی بشان صورت جوڑاولو آیت جوڑاولو نا بے وسع عاجزینو ولی دی عظیم کتاب لن رازی کتاب اندی کی تنوین دا پارا دا تعظیم عظیم و شان کتاب دے دا قرآن کریم عظمت شان یو خو اعجاز نمالوم شو چی ٹول عالم دا دی دا مقابلی نا بے وسع او ټول عالم کې چې څونه کفار دي هغه د دې د مزامینو سره هم دښمنی لري د دې د الفاظو سره هم او د دې د منونکو سره هم خو ګورې نه قرآن ختم کړی شو نه د اسلام نوم او د اسلام والا ختم کړی شو داسې عظیم الشان کتاب دی ګورې په ټول کتابونو د دنیا باندې حکمران دی حاکم نے فیصلہ کون کے انزلہ نازل کرے سوئے دے لے کتات حبیبا سوال دارے چی اللہ پل حبیب لدا سل را لے گو نو گن مقاصد نزول دا قرآن تا سوری دلی دلت فلا یکن فی صدرک حرج من ہو سر مناسب مقصد صد آغا رسول بیان ولد دی قرآن خلق تا لکا اللہ پا سورت نحل سلورش پیتم بانے فرمائی دا قرآن اللہ تعالی راولی گو دا صد پارا لی تو بینا لناس ما نزل ایلیهم دی دا پارا چی تبا بیان و تشریک دی خلق تا دا آغا کتاب آغا وحی چکم دی تنازل کرے شوی نو بیان او تشرید دی اللہ پر رسول اللہ کول دا یو ڈیوٹی ولا گولا خلق دے بخلاف کی سکے نو صورت انعام کی تاسو اول اور از درس کی دا خبر ہوئے لے پرون درس کی قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون دریدر شمایتو دا اللہ حبیب خدا اللہ کتاب کلام خلق و ترسی خلاکن خلق کی تکذیب کئی مقابلہ مخالفت کئی سوئی لا تسمعوا لهذا القرآن والغو فی شور شراب وئی جوڑا کئی دیتا غوک مگ دیں میا ہو رئی نو چکل خلق دا سکے او دا اللہ پیغمبر خلق و ترسی نو خامخا خفگان تکلیف زڑکی جوڑی گی نو ذکو توئی فلا یکن فی صدرکا پس ندی پسی نستا کے حبیبو حرجن ستنگ سیاد دے قرآن دے دعوت او تبلیغ دے وجے خپکی گم دے خلق دے ناکار کرتو تنو باندے زڑتا غم پریشانی ما چو بلکہ سبا کینو پس جرعت او شجاعت بیرہ سے خلق تلک جنورو پیغمبرانو دا اللہ وحی سنگا پا جرعت رسولی قرآن صلی اللہ علیہ وسلم یو مقصد لتنذر بیہی دید پارا چی تویرے پدی قرآن باندی چالن دلتے دا عام کڑے دے اگر مکی بت پرستا شرک کون کی خلقم پکی موراد دیو نور کفار دا دنیا اہل کتاب یہود نسوارات اور سرا ایمان والم چی غیلم پی یرور کی مدادلتا عام و ذکر او یاداش دے دا پند او نصیحت دے للمؤمنین دا پارا دا ایماندارو
نو دا عظیم الشان کتاب اوس رسول زماستا مسلمانانو ذمہواری شو دا الله حبیب خو خپل ټول ژوند د دې په خدمت کې د دې په اشاعت کې ولګاو او د دې د تحفظ او د دې د قیام د پاره هغه خپل ټول ژوند خرج کو اوس و مونږ تاسو دا کار کو اتبعوا دویم عنوان دے خلق تا خوب دا اللہ کتاب دا اللہ پیغمبر را رسی دا دا آغا ڈیوٹی شوا خلق بس کئی نو آغی بانی بدا فریزی چی دا دغی وحی با طاعت تابداری کئی روان شے تاسو پاغ وحی بسی چی نازل کڑی سوی دا تاستا الیکم تاستا من ربکم نترف دربستا سنا پدی بسیدل اللہ دا ہر نارینا زنانا او دا ہر انسان او پیری دا اللہ اطرف یو فریضہ لگی دلی دا دی آیت مبارکہ کی ابو عبداللہ القرطبی رحم اللہ فرمائی دلت الآیت علی ترک اتباع الآراء مع وجود النص دایت دلالت کئی چه گورا رائے رائے پسی با نزی چه کل دا اللہ دا کتاب دا رسول اللہ دا حدیث نشت دے ولی زکو پسی سوئی ولا تتبعو من دونہی اولیاء دا اللہ طرف نارا غلی وحی پسی چه آغا قرآن حدیث دے دے پسی لار شید دے خلاف چه کم وینا دا چا دا عمل دا چا دا غی پسی برنزی گورے نو دیکھی دا اللہ و دا رسول اللہ دا خبر مقابلہ کی دا چار رایا خستلو بانی رد دے او دا غمانا ابو عبداللہ القرطبی رحم اللہ دا دے ایتنا خستی دا غشان تھی دا ہم پدی آیت مبارک کی شوکانی رحم اللہ فرمائی لا تتبعو من دون کتاب اللہ اولیاء مروانے گے تاسو دا اللہ دا کتاب نالاوا نور و دوستانو پسی تقلدونہم فی دینکم چتاس داغی تقلید اختیار کئی پخپل دین کے کما کان یفعلہ اہل الجاہلیہ من طاعت الرؤساء لگا سنگ چی جاہلیت زمانے والا خلقو با دا مشران و خبر خستلی او چکم ساغی و تحلال اول آغا بے حلال گنل کم بے حرام اول آغا بے حرام گنل او دا اللہ و دا آغا دا رسول خبر بے پسی پش غرزولا نو دسی با نکوئی دا اللہ و رسول خبر آدی پسی بزی او دا دی خلاف کی دا چا خبر بمناخ لئی قلیل اما تذکرون دیر کم تاسو نسیت خلئی دا دا سورت دوے معنوان شو پدی بانے با رست دی سورت کے دیر نمونی راشی چھ گورا چا ہم دا اللہ دا وحی خلاف دا بل چا خبر آخستی آگے بسی تلے دنیا ام برباد شوی دا آخرت ام برباد شوی نو دا اللہ دا وحی خلاف قرآن حدیث خلاف بتاسو چا پسی نزے گورے وکم من قریت انسرا دا دنیاوی عذاب یرا ورکی چھ گرے ویرے گئی دا اللہ عز و جل دا عذاب اننا سنگ چھ اللہ زڑا زمانہ کی دا وحی تابداری پر خودن کو بانے عذاب انن را لے گلیو وسم را لے گلے شی زان محلہ کوئی دا اللہ پا عذاب انو دویم دا غڑن بی عنوان سرم لگی چی دا اللہ وحی خلق تا رسول ضروری او لازمی زکر دی خلق پا خواب غفلت کی پرات دی نو اسی نو وحی دا اللہ آغی تا ورو نرسی نو دا غفلت دا آغی دا تبایہ سببو نگرزی چرتا خلق راویخ کئی راویدار کئی دی وحی الہی بانے قرآن حدیث بانے توحید عقیدہ بانے وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ سُمْرَا دِرْ دَكَلُوا لَوْنَا اَحْلَقْنَاهَا چِحَلَا كَرِ دِمَنْغَا غِلَا مطلب ارادہ داغی دا حلاکولو چکل منگا اوکڑا
نوراغلی واغی تا عذاب زمنگا بیاتن دشپی یعنی شپی اغی پا خوب بانی خوابی دو دو لکا قوم دلوت علیہ السلام دا اللہ عذاب و تراور رسیدو چی دی بیا خبر دنو جبریل علیہ السلام دا دی دا کورونا سرد اللہ اندیز مکو پاس اسمان تو اوچت کرو او نسکور بیا روا چولو دا کانو باران پیوشو او هم قائلون یاو اغی دا غرمی پٹیم کی قیلو لکون کی دا غٹیم ام دا غفلت لکا قوم دا شعیب علیہ السلام اغی بانی دا غٹیم کی عذاب را غلیو تفسیر مظہری دلتا دا وضاحت لی کرے حاصل دادے چی دا مخکنی سنگا دا وحی الہینا پا غفلت کی پریوتو دا وجی عمل نه اختیار ولو د وجی الله تبا کړو د سینې چې تاسو تباش داغي خلکو بیا غا هلاکت ټیم کې اقرار د ظلم مو فما کان دعواهم پس نو بلنه د دغي خلکو کله چراغ دی ته عذاب زمنګ مگر دا چې دی ویل انا کنا ظالمین یقینا و منغا ظلم کون کی د دې ظلم سو د الله د وحي تابعداري پرې خودل د دې ظلم سو دا چې دی د الله د وحي او پیغمبر خبرې خلاف د نورو خبرې اخستلې دغه ظلم مو دی د دې ظلم سو چې دی د الله د توحید عقیده د انبیاو ننز د کولا او داغي خلاف په شرکی نظریو بسې د خپل مشرانو په تابعداري کې روان ناغیس شو الاخر تبا برباد فلنسألن الذين ارسل اليهم سر الله تعالى دا اخرت دری حالات سر ير ور کئ دانه چتا ته دا الله دا پیغمبر تعلیمات را ورسی او استانه بیا تپوس دا الله په برګه کې نه قران دی راغله او حدیث دی راغله او تا ته بیانیږي او ته دسی تپوس دی بیان نه الله بدر علی گلی سو پیغمبران نم داغی دا امتون او داغی دا خپل زیمواری پا بارک تپوس کئی او آغا کم امتون تا چی پیغمبران را غلی اغینم هم تپوس کی فرمائی فلنسألن الذین پس قام خواد تپوس بکو منگا داغ اچانا چلی گلی سو اغیتا پیغمبرانو نگورا آغا امتونا چه کم تا پیغمبران راغل یغین تا پوست تا اللہ پا دربار کی ستا پوست دین و یو تا پوست اللہ قرآن کی دا ذکر کرے دیں تا سلگ روالوی سورت حجر التا دو نوی آیت مبارکہ کی اللہ تعالی ذکر کی فَوَرَبِّكَ زَمَادِ قَسَمِ اسْتَاپَ رَبَّانِ اے زَمَا حَبِيبَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ خَامَ خَا ضرور بے ضرور تپوس بکو منگا دے خلقو اجمعین ٹولنا یا اللہ دس تپوس بکے عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ داغا سپ بارکی چکم دی کول اس کوا چست دے خوخی دا وحی الہی بغاوت کے دا پیغمبران و تکذیب کے دا اللہ دا توحید سپکاوے کے رستو با دی پتہ لگی بیا دا اللہ دربار تا چو ورشی دا نو تپوس کئی چی دا کارتا ولے کاؤ دا تا دا چاپ طریقہ کاؤ دا غشانتی اللہ عز و جل بلدے کے فرمائی پا سورت قصص کی التوی ماذا عجبتم المرسلین تاسلا پیغمبران را لگلے شوی چھ کمرا غلیو داغی تاسو سا جواب کڑے ہو اغی چھ کم وحی تاس تا بیان کڑے وا اغی چھ کم عقیدہ توحید و ایمانیات تاس تا پیش کڑے ہو داغی تاس سا قبول والے کڑے دا تا پوس مم کی گورے خواہ دغه شانتی په حدیث مبارکو کې دا نبی علیہ السلام درا نقل دی د ایس یو بنده با قدمونه دغه حشر زمکینه نشي اوچته دې تر سوچ دې خبرو جواب ني ورکړې تعالی عمر ملاو تا د 50 په تکاله پڅکه ولګول تعالی ځواني درکړې شو هغه تا پڅکه ولګولا تعالی مال درکڑے شو مال تا سنگ گٹلے ہو سنگ دے لگولے ہو تلی ونے نوی روغ وی خب پوہا تعالی رلا تا پخبلا پوہا کی سونا عمل کرے
دا تپوسونه را روان دي دا سي غب خو نه دي ولا نسالن المرسلين وخاما خامنګ و تپوس کو دلې غلې شو پیغمبرانو نا اغین بعد دې امتونو تپوس هم کیږي ما ذا وجب تم لك سوره مائده کې مخ کې تاسو 109 آیت کې وې چستاسو د وفات نه پس تاسو دین باندې تاسو امتونو څنګه عمل پیرایي اختیار کړو دی بو ته وې چې الله دا غي خو مونږ ته علم نشتا دا تبوس بم کې چې تاسو په جون کې په څنګه عمل کو ناغي کې بم دی و تا وضاحت کی مخ کې ال سوره مائده 109 کې مونږ وضاحت کړي دا تپوس بم کیږي د پیغمبران علیهم السلام نه چې آیا تاسو خپل ډیوټي سر ته رسولي وا دا الله توحید او دین او وحی دی ته پیش کړو نو دی بداوي چې او یا الله مونږ هو تستا پیغام رسول دی نو بیا با امتونه انکارو کی چې انکارو کی دا امت په گواش چې او رسول دی تفصیل تاسو اوریدل دی مخ کې فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ اللَّهُ وَيَخَامَخَ بَيَانَ بَوْكُ مَنْغَا پدی باندې پخپل علم سره نو منګه د دې د اعمالونو نه خبره غایب الله ادار سیما ته پته دا په دغه ورځ باندې بیا بل حال واوري څنګه چې د انسان هغه انکارونه او هغه نه اعتراض دا څه فائدہ نه ور کوي د لبل کې ثبوت په پد باندې راضي زکا اللہ با بیان کئی زمکبا یوم ایدن تحدث و اخبارها زمکبا خپل احوال بیانی استاد اللہ سو پتا گوئی کئی اخبی با کئی غوگون استرگی با کئی دا کم خبر نبتا انکار کیا پٹے گی با سنگ با پٹے گی آخر چی انسان پخپل و کڑو کی پخپل را گیر شو نو د دبا تول د اعمالم کیږي تول به د ذاتم کیږي تول به د صحفم کیږي لکه څنګه چې ورپسې آیت کې وی وال وزن یومئذین او تول چې د تلې د میزان په دغه ورځ باندې الحق حق ثابت دی قران کې الله ذکر کړی دی فمن ثقلت موازینو د چا چې تلې درنې شوي نو دا با په خوشالۍ عیش راحت خوشالۍ کې بشي چې چا غس پکې شي جهنمی بشي دا تلې بد سشي نو الله عز وجل د دنیا د تلو نه دا یو ناشنا تله پیدا کړی دا ټول و واړه ځمکه اسمانونو پکې کې خو د شي هغه باندې دا غي چابړې نه ډکیږي دون غټ تله الله پیدا کړی دا او پدې کې بد ستلل کیږي نو پدې کې دا حدیثونه معلومه ده چې دا انسان بم تلل کیږي حدیث کی راضی او سړی ډیر زیات لحیم شحیم غټ دا براوړې شی او غتلې تبور واچولې شی نو اید یو ماشی وزر عمر وزن به ونه لري او یو زری دا عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه خپې ډېرې وړې وي صحابه کرام هغه به سي تبسم مسکراحت وکړه نبی علیہ السلام وی تاسو خودی وړو وړو خو پس خان دی خله ما اثقل فی المیزان من احد دا خو په احد غر نم زیات وزنداری دی په تل د میزان کې دین معلومیږي چې اعضاء بدن تلل کی صحیفه والا حدیث دی چې او د انسان به نه نوی دفتر هغه د ګناهونو ډکی او هغه سره به یو ورکوټه بطاقه صحیفه هغه به د الله د توحید د سره ای دا به ویریږي چې یو خواته دا نن وی رجسٹر او بل خواته دا یو دا به څه کار وکړي خو چې کله هغه یو به کې خو دې شي نو هغه یو به دونه وزنداری چې دا ټول براخ کته کې سپک بکی نو حاصل دا دے چی وزن پا دا غورز بانی دا عمل نامی مشتا وزن پا دا غورز دا انسان عامل مشتا و دا دا عمل مشتا وزن پا دا غورز بانی حق دے دیکی پخوانی چی کم معتزل ترشو ناغی پا کی انکار کو آغا حدیث چی دے باب کی راغلی دی ناغی کی تاویلات باطلہ کول اس کو حقائق اللہ واضح کرو دا ثابت شو چې حوام تلل کیږي خبر هم تلل کیږي یار یو شی تلل کیږي
نو اوس د انکار کمالار پاتې نه د چا سره. فمن ثقلت طول خوشته ده طول ثابت ده بس د چا چی درنی شویتل اداغ دلتا موازین دا په اعتبار د موضوعاتو باندې تل یو ده خواغی بانی طول د گنو شینو بکیگی نو چې د چام دغا تلی درنی شوی پس دغا صفتونو والا خلق دیدی پورا کامیاب دا درنی گی پسو دروندواله چې دی هغه د الله د وحي او د رسول د ارشادات او تابعداري دغه شان د توحید عقیده ایمان شرعي د سره د درنیږي د سینې درنیږي ګوره ښا الله دې زمونږ استاد ټولو تل درنی او ګرځیدا خواري ټولو دغه د پاره دي ومن خفت او هغه څوک چې سپکشي موازینه تل داغه سپکیږي پس په شرکیاتو د وحی په بغاوت او خلاف ورزی د انبیاء علیهم السلام د تعلیماتو نه مخړول اغه تا د دروغو نسبت کول اغه بز خندا ټوکی کول د کارونو کې چې کم یو ممکن نو تول د اعمال او تول ستاد وزن تول ستاد صحیفه د عرص بس پکش اغه څوک چې سپکشي تلې داغه پس دغه صفاتونو والا خلق هغه کسان دي چې تاوان کې چولی دي دي ځانونه خپل بما کانو په سبب د دې چې او دي پایتونو زمنګ باندې ظلم کوونکی دي صورت کې آیات آیات بیا بیا راځي ښا ول زکا صورت کې موجوده چلےږي چې اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم روان شه تاسو پاغ وحی پسی چې نازل کړی شوی د تاسو ته د طرفه د رب تاسو چاغه قران حدیث دواړه دي نو زمخ کې زمانہ کې چې چام د الله په آیاتو باندې ظلم زیاتې کړې داغي خود دنیا د عذاب حالت تاسو مخ کې واورید آخرت کې هم د قشانته کې حال د انسان په سبب د دې چودي پایتونو زمنګ باندې ظلم کوونکی ولقد مكنناكم ويقينا زیدر کړه دې مونږ تاسو ته فل ارض په دې زمکه کې وجعلنا مقر کړی دې مونږ لکم تاسو لپاره فيها په دې زمکه کې معائشه اسباب د ژوند تیرولو دا دلالت کوي په دې باندې چې د زمکه نه علاوه انسان بل دې کې ژوند نشي تیروله او کس عارضی لاړ شي او اکسیجن یو سی یو سبل سو وسائل د جون یو سینو ټیک د سو وخت لپاره او پکې یا بحر کې دننا او یا برا په خلا کې وخت تیر کړی شي خو لکن مستقل زندگی څنګه چې با سہولت عادل تدیز مکه باندې دا د شي په یو ځای باندې نشي تیرې دے زکا الله او موږ تاسو لا په دې مکه کې معاش مقرر کړی د جون تیرولو وسائل او اسباب مهیا کړی دیتا قلیل ما تشکرون ډیر کم تاسو شکر کوئ ګور پیدا کړي الله ای زیدر لا د اوسېدو د پاره الله پخپل ازم کبانی درکو پخپل نعمتونه و پاللې طاقتونه صلاحیتونه قسم قسم سره مزین و راسته مالا مال کړي او ویم د الله شکر گزار بنده ځان نه جوړي چې دا الله د توحید عقیده خپل کې دا الله د وحی طاعت خپل کې د دغه د پارم لا وتړې لکه څنګه چې پیغمبرانو دا الله د وحی خدمت کو او دا الله بندگان ته دا الله دین دا الله توحید او وحی رسولا دا شکر گزاری نه اختیار ښا ډیر کم تاسو شکر کوئ ولقد خلقناکم ثم صورناکم دویم باب دې زنه شروع کی پدې کې واقعا د آدم علی السلام او ابلیس راوړي د دې کې یو مقصد دا دی چې ګوره خیال کوي خلکو دا ابلیس چې دا به تاسو د الله د حکم نه د الله د وحید طاعت نه اړای لکه څنګه چې ګوره ستاسو پلار مور د الله د حکم نه اړول لپاره څنګه چل ول سره دوکو سره را کوس کړو دا چې ګوره د تاسو دشمن دی وی پیجنې او پدې کې بیا رد شرک فعلی و امراشی چې ګوره شرکیات تر باندې کوي طواف کې خلکو بزان باندې جامع حرام کړی وي سلور کرت او پدې کې یا بنی آدم امراشی چاغه کې تذکیر دے
نصیحت دے چې دا الله د نعمت لباس شکر گزاری وکي دغه شان وساوس شیطانی نه ځان وساتئ شرک فعلی مکوي او نعمت رسالت الله تاسو کې مقرر کړي نو د دینه فائدہ واخلی فائدہ دا چې کم پیغمبر تاسو ته الله مقرر کړي دا غو تعلیمات او پیروکار ځان نه جوړ کړي ولې ځان تبا کوي ولقد خلقناكم آیت مشکل لے سوچ کوي او یقینا پیدا کړی موږ تاسو ثم صورناكم به شکلونه درکړی دی موږ تاسو ته ثم قلنا بیا ویلو موږ ملائکه ته سجده وکړه آدم علیہ السلام ته نو ولې زمونږ د پیدایش او شکلونو جوړېدو نه پس ته دا واقع شوی چې ملائکه ته الله ویلو سجده وکړي دا خو سجده آدم علیہ السلام ته چې په ملائکه باندې الله کولا دا خو لا زمونږ استاسو پته نه خم نو وا نو څنګه الله وی خلقناکم ثم صورناکم بیا ثم ټکی راوړي دل تا د دې ثم معنا او پی جنې ثم همیش دو دغه دې د پاره نه چګینه ترتیب پکې معلوم شي دلته تعقیب ذکری دی صرف یاداش ورکولو بیان کولو کې دا خبره دا مخ کې نه رستو ګرځولې شوې دا نفس الامر کې هغه څنګه دنو دا مخ کې دا هغه کوم چې مخ کې بیان شو هغه رستو دا مطلب دې کیسه ده دا چې الله فرمایي یقینا پیدا کړی موږ تاسو بیا شکلونه هم در کړی موږ تاسو ته دا دوا نعمت خو په تاسو شوي دې باندې خو پوه شوي نو دام ور سره واوري چې تاسو نوعی بشری لما سونه اعزاز ور کړی دې ویلی موږ ملائکه تا چې سجده وکیا آدم علی السلام تا واقعا سوره بقره کی تفسیری تاسو اورېدلې و دا د اکرام سجده وا چې الله عز وجل طلب کړی و د ملائکه کرام نه آدم علی السلام لپاره خو یوازې د ملائکه نه طلب نو ابلیس هم په دې طلب کې داخلو اوس ګوره دا د الله حکم و فسجدوا دې ټولو سجده وکړه الا ابلیس لیکن ابلیس ونه کړه د الله د وحی او حکم خلاف ورزی ډومبه په کائنات کې چا کړی دنو ابلیس کړی وستاسو سوچو کئی چی تاس تا پدریم آیت کیو ایلیش چی اتبعو ما انزل ایلیکم من ربکم روان سے تاسو پاغ وحی پسی چکم تاس تا رب دت رف راغلی او تاسو نزی اغی پسی نو گور یاد ساتی دسی با برباد سی لکی ابلیس او دا کار دا غد چا غد اللہ دا وحی خلاف مقابلہ کولا دے اللہ رٹی دل تخ زیاد دلته د ملائکو تذکرہ ونکړه چې هغه سجده وکړه کوي نکړه دا چې چا د الله د وحی خلاف کړي د بی عزتی الله دلته ډیره کوي سوره بقره کې دونه نه وکړي الت بیل مقصد لا واقع راوړی شوی و دلته بیل مقصد دلته د اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم تشریک ای مونږ ته په دې واقعا ابلیس سجدہ و نکڑا لم یکن نشو دے من الساجدین دا جماعت دا سجدہ کون کنا معلومی گی چی یو دا اللہ عز و جل حکم پورا کول لی بل چی کم سوک دا غا حکمون پورا کئی دا غی ڈلک یوزے اسے دلم لازم دی دا غی دا ڈلی نو بارم نوزے گورا ملائک کرام سجدہ وکڑا او دے داغی د ڈلی نو نگرزی دنو اللہ پدیم رٹی چنشو دے د سجدے کونکو نا پکار دا نو چی د داغی سجدہ کونکو جماعت پریخے وے داغی ندے نشو گورا قال اللہ تویس چی منکڑتا اللہ تسجدہ دلتا سشی منکڑتا دا آیت گراندے سوچ کوئی الله تسجد د سجدی کولونا چې تا سجده و نکړه از امرتو کا کل چې ما حکم کو تا تا دلتا یو توجیه آیت مبارکه کدا شوی چې دا الله تسجد پدې کې دا ما منعک معنا دا ده سشی منع کړی یعنی عن امتثال حکمی زما د حکم پورا کولونا چې تا سجده و نکړه
دا تعالی باعث د حکم پورا کول نه د منع سو ګرځید نو قال انا خير منه دا د دا غ باعث چې خپل انانیت دې دې سجدی ته پرې نه خو دو او دې د کی دا توجی هم شوی دا چې دلته دا الله چې دې دا دلته زائد دې لکه سرنګ چې صورت سواد کې التا نه دې راوړې شوی التا الله تعالی په تقریبا التا 75 آیت دې 75 آیت کې التا ان تسجدہ ټکی راغلی دې نسشی منع کړی تا د سجدی ما منع کسشی منع کړی تا د سجدی کولنا از امر تو که کل چه حکم و کماتا تا گور دادا اللہ امر دتا یو خصوصی را غلے دے زکا که خصوصی نوے را غلے نو بیابا دا از امر تو که ٹکی اللہ نوے لے سورت بقرہ کے التا دا خبر نو سرگند چی دتا حکم شوے کندے شوے خودلتا معلوم شو چی دتا بیل حکم شوے قال اوزدو دا اللہ دا امر او دا وحی خلاف سوی زو غرائی ممن ہو ددنا ولی خلقتنی تازو پیدا کرے من نار اندہور نو دیتا پیدا کرے دے دا خٹینا زان لے دلیل دا غروالی دا پیدا پیش کو چیز ما مادہ دا پیدایش بہتر رناور کون کی دا او دا مادہ دا پیدایش چیز نو آغا خور خٹ دا نو لہذا یو غورا سنگا غیر غورا تا سجدہ بانی پریوزی اس دا نوی چی اللہ را تویلی دی چی تا سجدہ وکا خپل قیاسون پیش کئی نو خپل قیاسون چی سوک پیش کئی نو دسرا امدغا معاملہ کی گی چی کم رستو دا اللہ عز و جل کلام کی دا ابلیس سر شویدہ اللہ دے دا دغی قیاس پا وجبانی زلیل و رسوا کو وہ فرمائے لورتا اللہ تعالی فہبت پسوزت کشت منہا دے جنتنا ولی زکا تا دا اللہ عز و جل دا امر پری خود و داغی مقابل کی قبر دے وکو زان دے غورا و گرزاو نداغی نتیجہ کی اس یو خدا اللہ دا جنتنا مہمان خانی نا محروم او دا قبر مقابلہ کی زلالت در بسر فما یکونو پس نخائی گی لکا تعالی انت تکبر دا چی تکبرو کی فیہا پا دیکی فخرج پسوزت انکا بیشکت من السواغیرین دا زلیلانو نئی گورا دی یو حکم خلاف ورزی باندی اللہ دا سون الول زینا مقامنا جنتنا را کس کو او دای ورتوی چی زکب کزیگی چی دا تا کم کبر کڑے داستا شایا نشان ندے چی تدلتا کبرو نکے او بے داغی مقابل کی زلالت بانی مبتلا کو خو صرف یو سجدے ندہ کڑے چی سوک پینز وقت منز نکی دا بس حشری اللہ دیم دینا اسا تھی او دا آیتنا منگو توس لدا سبق امرا کئی چی خپل عقلیات پسی د خپل و مشران و عقلیات پسی بدا اللہ پا حکم و رسول اللہ ارشاد مقابلہ کی نزو ولا تتبعو من دونی اولیاء وزاحت پا کی رازی ولی کچرتی دغی پسی روان شنو دسی بشی لکد ابلیس دا ہم یادو ساتی رنبانے چی دا اللہ دا وحی کم خلاف کرے دے دا پا قیاس شوے دے ابلیس کرے دے او دغے انجام گرزے دلے دے نو چی سوک وسم قصدن دا سی قیاسو نا کئی چی دا اللہ و رسول خبر آغی بانے پسی پوش غرزائی دغا بے انجام کی گی گورے او کسہوی سر دا سی واقع شو نو آغا مجتہد تبا اللہ تعالی عجر ور کی خوچی تا تے خطائی او غلطی معلوم دا او تبیام دا اللہ و رسول خبر آغی بانی شاہ تا غرزے او آغا قیاس چی آغا دا قرآن یا دا حدیث خلاف دے آغی پسی زی نو یاد ساتا آغا مجتہد تا خوبا اللہ عجر ورکی زکا دا اللہ دا حبیب وینا دا کلم چی او مجتہد اجتہاد کئی او پاغی کی آغا حق تا ورسی اللہ دعا عجر نور کئی
کسا وشی خطا شی الله یو اجر ورکای خو لیکن چې تا ته اوس ګوره ساوا معلومه شوا د الله او رسول خبره معلومه شوا چې دا یو سو یو دا اجتهاد بل سو یو ته به په دغه ځای کې مې اجتهاد پسې زی نو یاد ساته تا ځان بیا گمراه زکا دا صحیح ثابت دا په قران او حدیث دواړو کې چې دا الله او رسول خبره دی پرې خو دا د چا خبره ته هم نو پدی باندې ته ګلانګاریږي گمراه کیږي. عبد الله ابن مسعود رضی اللہ عنہ هغه ته د میراث یو مسله راوړی شوی د ابو موسی اشعری رضی اللہ عنہ د طرف حل شوی. هغه دا وی چې کزه دا ابو موسی اشعری رضی اللہ عنہ په شانت فتوا ورکو مزګرا هغه خو خپل اجتهاد کړی دی الله اجر ورکړی دی. خو عبد الله ابن مسعود رضی اللہ عنہ ته اوس حدیث معلوم دی داغه خلاف وای کزه اوس د فتوا دغه شان خلم او دغه شان فتوا به ورکوم نو ای لقد ضللت اذا زب بیا گمراه او ما انا من المهتدین هدایت والا و نبا نیم. معلوم شو چې انسان کلا پدا سے خطای بانی پوشی نو آغا ٹیم که بیا دا اللہ یا دا آغا دا رسول کما خبر دا آغی پسی زی او آغا خطایی دا مجتہد با پریگو دی کئی نا پریگو دی نو گورے گمراہ کی گی اللہ دے منگا تا اس لپوی را کی پا دی مسئلہ باندے دام یادو ساتا کلا پا دقی نا پویتیا صورت کی چی تزی تا تا پتا ولگی دا او ته په دغه ټیمم د الله او رسول الله خبره پرېږ دی او د بل چا خبره له ترجیح ورکې نو د الله طرف د کانو راورې دو خطر هم د غورې لکه څنګه چې عبد الله ابن عباس رضی الله عنه نرا نقل لی یو شکو ان تنزل علیکم حجاره من السما خطر دا چې تاسو باندې د اسمان نه د کانو باران وشي زه تویم د الله رسول د سویری تاسو داغه مقابل کرا تا د ابو بکر او د عمر رضی الله عنه قول پیش کوي تمتع نبدی دواړو منع فرمایلا امت کې چام د غزه کې ګوره اجتهاد د عمر او د ابو بکر صدیق رضی الله عنهما نه دی اغست ولې نه دی اغست زکه نه دی اغست چلتا د الله د حبیب نه پدی باندې قولی صریح نصوص موجود دی نو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د خبر خلاف اجتہاد کئے و مجتہد کرے او اگر نیک صالح دے اللہ غل یو اجر ورکی خطبہ و پسی بیازی نچتا تا خطائی معلوم شوا کنی تبا کی گی اسی ند آسمان ند کانو باران در بانی وشی دا وحی خلاف پا دا چا خبر ناخ لے گورے او جسو کی قصدن دیده دانستا دا وحی خلاف قیاسو نکی نو دا ابلیس متبع دے زکا اللہ تعالی دا ابلیس پا دقی قیاس بانی زلیل دا جنت نرو باسلو قال دو سوی گورا دے دے کے سوچ کوئی دا وحی خلاف منصوب سازی دا دا چا لاول تا داو عظم دے دا ابلیس نو چتا دا وحی الہی خلاف زین و گورا دا دا آغا پا نقشتا قدم کے خودو اوے دی ابلیس چی مالا محلت راکا ترد دوبارہ جون دی که دو رز پوری اللہ و تو فرمیل یقیننی ایتا دا محلت در کڑے شونا سورت سواد کی علتا اللہ فرمائی لی چی دا قیامت قائم دلن لگمخ کی آغے پوری بتا اگت زمانہ عمر مومے نور خلق بم انتظار کی پراتی نو آغا زمانہ کی بتم بیا وفات سی بس دا قیامت قائم دلن لگمخ کی سورت سواد یواتی آو حجر داغی ات درشم قال اوے دی ابلیس و بما اغویتنی یا اللہ دست چاپ وجہ چی تازما پزڑکی گمرائی را پیدا کڑا خاما خاکینم بزدیتا پلارستا برابر کی. وعلیکم السلام. دلیل شو بدی خبرہ چی دا وحی والا کمالار سرات مستقیم اللہ منگل را نصیب کرے دین دا دینا راول لپارا غٹ باعث او دشمن دق ابلیس دے او دا قسم کرے دے او دا اللہ دا اڑان دے کرے دے چیز بستا دے بندگان تا اولاد آدم علیہ السلام تا مستا پنی غلار کی ناسیم تا سمخ کی صورت فاتحہ کی دنی غلار میں صداقات اوری دریو پا صورت
آل عمران 51 آیت کې د الله یوازې توحید سره عبادت کول ته نه غلار ویلې شوی و. دغه شانتی سورت یاسین کې مراغلی دي، سورت مریم او زخرف کې مراغلی چې توحید عقیده سره الله له یوازې عبادت کول دا د الله نه غلار ده. سورت انعام کې تاسو وی چې دا الله دا قران دا د الله نه غلار ده، وان هاذا صراطی مستقیما فتبعوه، او یقینا دا قران کریم لار زما دا، دی پس روان شي ولا تتبعوا السبل، او نور لارو پس م رواني گئی. فتفرق بكم عن سبيلي، تاسو بغنوړ کې دا الله د لارینا. نو قران دا د الله نه غلار ده. یوصل دری پنځوستم د سورت انعام کې تاسو وې، یو سل شپږشتم کې تیر شوی والتا. دغه شانتی د الله عز وجل د حبیب محمد رسول الله طاعت تابعداری اختیار اول دې تم نه غلار قران کې الله ویلې، وانع فتبعونی هذا صراط مستقیم، سورت زخرف کې راځي. زما تابیداری او قیدا زما تابیداری اختیار اول دا نیغلار نیغلار دا. نوزګرا ابلیس چې قسم او کو جزو پنیغلار کې کینم، نو سم مطلب رووت او توحید عقیده کې وو تشکون او رچول لنیغ ناستی دی. دا الله د کتاب د تابیداری پځه پرنی به تاویلی ماویلی پس روانو لو کوشش کې لګیایي، د قرآن په خلاف کې بولا شکوک او هم ذهن تورچ، او د رسول الله د حدیث خلاف کې هم د قشن شکوک او هم اچي. دغه صراط مستقیم نه تا اړي چې کم تا الله تر اسي جنت تر اسي ثوابونه او اجرونه په تا ګټلې شي. ثم لآتینهم وزدین، د اړولو هغه کار به دې څنګه اختیار یې نو هغه واوري. دو ویلو خامخا بیا برازم دے انسانان تمیم بین ایدی همخی طرف دا دینا. مطلب او عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ بیانی چھ اوشک کو ہم فی آخرتہم، آخرت بارک با دی تشکون ورچم، قبر بارک با تشکون ورچم، چھ مڑا قبر عذابون او قیامت او حساب کتاب دار اشتا دینا. چی قیم بالفرض نو الٹا ذہن بولا جوڑ کم، پس چی آلتا کامیابی دا داغی پا خلاف بے پا کامیابی ذہن جوڑ کم. نو چی کل دغی آخرت نا انسان پا خواب غفلت کی شونا بے زان لے اصلاح کل کئی. بل ومن خلفهم، او دشا طرف نو پا دی بانے ہم لے کم، مطلب رغبت بور کم دیتا پا دنیا ددوی کے. وعن ایمان ایما، او د خیال خوننا، مطلب په دیوان عبادت وی د دین کارونه داو په ګډوډوم. او شبهه علیهم امر دینهم. وعن شمائلهم، او د ګسوړه خوننو په دیوان ی عملیکم، څنګه یعنی دی له بعد دی دا ګناهونه خوند ور او لذیذ ور ګرځوما. ابن کثیر رحم الله دا معانی د عبد الله ابن عباس رضی الله عنه را نقل کړي. نتیجہ بسی ولا تجدو نوبومتے، اے اللہ اکثرهم اکثر دلی انسانانونا شاکرین شکر گزارو. شاکرین مطلب سو ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ فرمائی موحدین توحید منن کی. دغشان حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمہ اللہ خپل تفسیر کی وئی، تفسیر خازن کیم دی، نو معلومه شو چې ګوره اے بندا د اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، رومبنه دشمن ستا د پارم دا ابلیس دی، دا بتا د دین اړای او د پورا عزم کړه دا الله د وړاندې کړه دی، او دغه مختلف طریقې لاری دی غسرا آخرت بارہ کی شکونا قبر بارہ کی شکونا، نو تو بید زان اسلام محروم د دنیا مینا محبت نبد زڑ مالا مال کی ڈک کی، نو بیابم آغی کی مصروف دین بربانے گڑ وڑ کی گناہو نبد تخیست کی. قال اللہ عز و جل ور تبیان داغی باوجود ہوئے، یعنی دعا دی دا اگد و عمر دا پار دام قبولا، او دا کم کرتو تونه چې تک ول غاڼه نو د دې د پاره مهلت هم تعالی درکړې شو. اوزتا منها د دې جنتنا مزعومن بد ویلې شو، مدحور رټلې شو، ټیک د تخو بدغه کارونه کې خو زما طرفم وای فیصله واورا.
لمن تبعک خامخا چام چی تابیداری وکړستا منهم د دې انسانان پیریانو نا پس کی ام پدغی نافرمانی د وحی کی شرکیات عقیدو خپلولو کی بدعات کی گناهونو کی انکار آخرت کی سکم چې چاستا تابیداری وکړه لامل ان جهنم خامخا دکوم بز جهنم منکم تاسو ټولو نا تاسو چوکای معلومه شو چې د وحی اتباع پرې دی توحید اتباع پرې دی او د شیطان تابیداری شروع کینو د سرت تبا کیږي ګوره د جهنم خشاک د نه جوړیږي دو خبرې دي چا چې پیدا کړي او د چا چې پزمکه ته اوسېږي او د چا چې خوري او د چا چې اسکي او د چا په انعاماتو چې تلوي دغه الله تعالی رسول او وحی را لېږلې ده یا خو بد دی منی او یا بد حق دشمن منی چې کم استاد پلار اکرام ام نده کڑے مور اکرام ام نده کڑے اغی داغ جنت نم روبا سری او استاد گمراکول ام داغ عظم اظہار کڑے دے استاد پا مقابلہ کی لگیا دے شب و روز ترتیبات کئی او دسی زوڑو خیار جرنیل دے کنا چپ کربہا جرنیلان داغ دا تربیت نا و تلی دی او بدی دنیا باندې داغ ډیوټی ادا کړی دا او تلی دی دنیا نه خاور ته والے شوی دس زوړ جرنیل له ها نو هغه چې تا د قران او توحید او د وحی نه اړای هغه لډیر چلونه ورزی مولیان هغه څنګه اړای پیران څنګه اړای عوام څنګه اړای زنانه څنګه اړای پخې زنانه شادی شوده پیغله زنانه بوډای گانی چې څنګه اړای اغلا خچلونه ورزی دا کارستانه که گوری نزده تفصیل دا پار تلویس ابلیس کتاب والا اغی که بیت تفصیلات ستا چه شیطان خلق سنگ دا حلاکت کندو تورا چه ویا آدم اسکنن تو زوجو کل جنت دلتا اظهار دا نعمت دا اللہ تعالی دے پا آدم علیہ السلام بانے و پدی که دایو تنبیح دا منگو تاستا چه دا اللہ نعمتونا دا حاسدان او دا حسد په وجه پچا بندیږي نه دا الله نعمتونه دا د حاسدان د حسد نه تا باندې نه کټ کیږي خو ته به خپلم سبب نه جوړیږي خپل سبب نه جوړیدل دا د کوم ځای نه معلومیږي دا د دینه چې د ابلیس دی ومنل کنا ولو که په صحوې دی ومنل نو بیا هم ګوره د نعمت نه کوزیږي لکه چې آدم علیه السلام او مور زمونږ ستاسو حوا علیه السلام داسې شوي اے آدم علیه السلام اوسېږه ته انت ته او بیبی ستا د امتا سره وي په جنت کې فکلا پس خورې تاسو دواړه من حیث شئتما کوم ځای چې خوښه شي ستاسو د دواړو د دې جنت نه دلته دا معلومه شو چې ګوره دا ښځه دا به په رهایش کې د خاوند تابع وي ذکر سکونت اغت خصوصی حکم بیل شوی دی او دا په عطف شوی دا او بل دین دام معلومه شو چې خزا خاوند دا یو بل تابعداری پدی لازم نه ده په خوراکي یا اسکا کی شینو کې چې دا چا کم سه طبیعت تکیږي خوري دي خو بشرطه کې چې حلال وی ګوره حرام نه وي ذکر الله ته وي چې خوره تاسو دواړه کم زینا چی خوخ شیستاسو سچ استاسو خوخی پا دی جنت کی خدا دا گوره ولا تقربا نزده بنورزه قصدن پنیت دا خوڑلو دی ونی تا ولی فتکونا پسی بتاسو من الظالمین دا ظالمانو نا دی قصدن پنیت دا خوڑلو دا اللہ دا نافرمانی پا شکل دی تا نزده نو ورغلی لحاظا ظالمانم ندی سنگ ورغلیو فوسوسا پس وسوسا واچولا ابلیس تا اللہ مخی ویلی چی توزن دی ابلیس وسوسا بے سنگ دی دوارو تا واچولا جواب دار ہے چی آقا ابلیس خو اللہ و توی چی تکوشا وزد دی جنتنا خو آقا محلتو گختو دعاگانی وکڑی دا آقا دعام اللہ رد نکڑا خان اغلیم دعا قبول کړ نو په دغه مقبانی چې ته وی چې ته سره د خپل بیبي اوسېګه جنت کې نو شیطان راغی چې را اوس خو ما تاسو اډر د کوزیدو دی خو چې دې تلو تلو کې وسوسه ور واچوم دوی ته کې دی شي سو بد سر خو پیوشي
زکا دا شیطانی وساویس و تابیداری دا انسان لا حلاکت کندو تورا چای کلک تا قصدن اغی پسی زینو بیا خو بلکل تباکی دی دا ایمان نو دار سن اخلاس ای او کسه و نمور پسی روان شوی نو گره دا لوڑ مقام نا کتا مقام تا دی تکلیف زیت دی بیا کزی گره فوسوسا پس وسوسا واچا ولا دی دوارو لا شیطان او وسوس څنګه وانا غر استورا روانه ده تفصیل غر استورا زی لیوب دیا عاقبت دا غی دا جوړ شو چخکارا کی دی دوانو تا ما غچ پټ شوې دی دی دوانو نا دان دامونو خاصه د دوینا ولی دته دا پتا و چې دی سره به دوینا جامع وزي غنی دلته مفسرینو یو قول دا کړه دی چې دا لام دلته دا عاقبت دی وې دته دی علم نو او دا دا اکثر مفسرین جمهور رائے دا یعنی عاقبت دا جوړ شو خود دے دین نو خبر کد دی ونی خلاف خوراکو کی دوی نو گنی دین با جامعی وزی دای نو دین نو خبر او دویم دا باز اہل علم و قول دا دے چکی دیشی کمزے ندت دا معلومات شو او دین دے خبرو چی دا دی ونی نو خوراک کول دا سبب د بربندېدو ګرځېدې شي دوی د پاره نو بیا دغه صورت کې ما دا تعلیلی شي چې دا وسوسې ورواچولن د دې وسوسې نتیجه بیا دا شو چې د دې دواړو نه پدې باندې جامع وباسلې دې د پاره دا وسوسه ورچولا چې د دوی دواړو نه په جامع وباسي لیوب دیا دی دا پارا چخکارا چی دی دوارو تا آغا چی پتشوی دی دی دوارو نامین سو آتی ما دا اندامونو خاصو دا دوینا امام بخاری رحم اللہ فرمائی و ایدل تا سو آتی ما کنایتن عن فرجی ما دے او دا مانا چی دا دا ظاہر قرآن نمعلوم دا پدی کی جسوک تاویلات کئی پاغ تاویلات و بانی دلتا شیخ سے خپل تفسیر کی تفصیلا رد لکلے چی دا وقت دا قلت دا وجی داغی تفصیل منگا نشو کولے خلنڈ دا دا چی دا مانا دلتا چی دی کی جنتی سازی لباسونتی وطل دا خطا دا صحیح واضح مانا دا غخکاری چی دوی تا ام دا دوی دا خپل اندامونا خاصا کارا کڑی شو کپڑی تی مکمل وطلی وقال ویلیو دی ابلیس دی دوارو تا چی نوی من کری نوی من کری تاسو دوارا رب ستاسو دا دی ونی دا خوڑلونا الا ان تکونا مگر دا دی وجن چی شید بتاسو ملکینی ملائکو یا شی بتاسو دا امیشا اوگد عمر والاونا امیشا اسی دن کنا پا جنت کی دا گور آغا نوعیت نهی و تا بدل کو دا اللہ طرفا دا دغی ونینا خوراک حرام و زکا چی منع شویوا دولا وسوسی سر آغا بدل کننا دا خو دی وجنا نچگی کتاسو لدا حرام دے بلکی دی وجنا چی ملائک دا نبی جوڑی گی گورے او یا دیو جنا چی تاسو بے طول مریض تا پا جنت کی ای نو دا دو ارزوگانی دا نافرمانی تا تیارو لپار وروا چولی ابلیس سکی انسان نا چکل دا گناہ طلب کئی نو آغا کوشش دا دی خبری کئی چی دس یو سوچ دل جوڑ کی چی دے پا یو لالچ او تمکی وروا چی نو گناہ بانی ڈاڑا شی دے بیا آغا خپل لالچ تمی تا سوچو کی او اغا نافرمانی انجام د نهیر شي دلتم د آدم علیہ السلام خیال دار آغے چکی دی شی دا دے سوئی دا برشتی ای اولی بے پی بیا خیال نراتلو چی دا اللہ پا نام بانی دی ظالم دروغ بانی قسم مخوڑو وقاسم هما قسم کد دی دوارو تا چی یقین انز لکما خامقا تا سدوارو لکامقا دا خیر خواہانو نیم لاول پا دروغ قسم دا چا خوڑلے ابلیس خوڑلے او گرہ دیجئے کی دام یادو ساتھائی یو حکم دا اللہ چی آدم علیہ السلام تا سجدری شادائی نمانو دا متازی دا تگران اخکاری دا ولی ویز غور اوز بہتر اوز داسی
او بیا د دغې نه پس ته واخله نو اوس ګوره دې دواړو ته دلته دا سوالونه کوي که نه کوي او هر اولاد آدم تا چې کوم ګناه ته اماده کوي نو د هغې سوالو ته کوي که نه یې کوي الله په ښه ضلالت باندې اخته کړه هر یو بچی د آدم علیه السلام پسې دی ګرځي او سوال ورته کوي هغه یو پلار ته ور له سجده نه کوله او ټولو ته سوالونو باندې دی څه شو مبتلا او ټولو ته دروغ ذهن ته ور اچولو باندې مبتلا او ټولو ته چې کوم دی په دروغو قسمونو خوړلو باندې مبتلا بس بدغې مبتلا دی او دام یاد وساتئ د بدو با عزائم نخکارا که او نبا اغیل پلان او سوچ جوڑے کنینو پا غیدیم اللہ مبتلا کئی دا گورا دیجئے که دا خپل زان دا اصلاح کی دو کما دعا ندا غختی بلکه دا انتقامی کر و ایل پارا دا بدو اراده ظاهر کرے ونم دا غیلار ورته مبتلا پا غی شو کنشو اللہ عز و جل دی منگو تاسو دا سی حال نو سیدی فدلاهما نراكو ذکر دا دواړه به غرور ان په دوکي سرا غرور والے زکا چې ظاهر کې خدا ځان ناسه او خیر خواه کارا کوي قسمونه خوري د الله په نامه وجه او تدسخ کارا کوي چې ګینه واقع پدې کې د آدم علی السلام او د بیبي داغه فائده ده او حقیقت کې څه ده مخادع ده دوکه کوون کې ده نو دی وجه نه داسه ده دوکه ده را کو ذکر دا دواړه د الله د طاعت نه معصیت تا پس سرا نو په دوکي سرا فلما نور کلا ذاقا چوسکو دی دواړو شجرت ونا بدت نو کارش ولهما دی دواړو تسواتهما اندامونه خاصه داغي وتوفقا وشورو شل دا دواړه یخصفانی چې لګولې علیهما په دی باندې می ورق الجنه د پانو د جنت نا شیطان انسان لاول د شهوات لار نه راټینګی ښا کوشش دا غدای چې د رغبت سکی دی خواهش دې سې شي دی نو اقصیز انسان ته خسته خسته کی اقلار نه رانی سي مولیان دا خپل رغبات نه رانی سي پیران د خپل رغبات نه رانی سي عوام د خپل رغبات نه زنانه د خپل نه او سړی د خپل نه ار چا چې سر رغبت او خواهش کاری نو اقا رخنه دې ځان ترا نږدې کوي او د الله او د رسول الله فرمانه کې ورچ نو ګور آدم علی السلام او بی بی داغ چکر د ونی نه خوراک کو غندامونه خاص کار شو لا غ نتیجه وشو نو شورو شل پاغي باندې پانی د جنت لګولې وناداهما اواز کړو دې دواړو طرف د دې دواړو چې آیا نوې من کړی ما تاسو د دغې ونې تاسو نه آیا نو ویلې ما تاسو ته چې تاسو دواړو ته چې یقینا شیطان تاسو دواړو لپاره دشمن دې سرګند ښکارا اوس ګوره ابلیس ته الله ویلو چې تا ولې سجده ونه کړه آدم علیه السلام او د هغه بیبي ته مو ویې چې تاسو ولې داسې نافرماني وکړه نو اوس دې ځکې چل زده کوي د ابلیس هغه انجام خو تاسو واورې د هغه خپل ځان غوره او بهتر ښکاره کو د نافرمانۍ دپاره دلایل د جواز تلاش کول نو هغې سره هغه څه شو ذلیل او رسوا او آدم علیہ السلام او بی بی دا آغت چکلا اللہ ہوئے چی تاسو خما من کڑی ہوئے کنا نو دی زر معافی طلب کول شروع کرو نو اے انسان بشری تا قاضی سره کچر خلاف ورزی وشی نو د خپل پلار مور آغت طریقہ با نہی رے دعا با غواری معافی با غواری دی ابلیس لکی من را ٹنگی چی بیا الٹا دا خپل و غلطو نقصانات و دلائلی جوازم تالاش کے دیر خلق دا سشته چې هغه دا خپل غلطو اصلاح تدارک نه کوي دا غي اقرار نه کوي بلکې الٹا غیل دلائل ګوري دا د ابلیس په لار روان دي ښا د آدم علی السلام او د پیغمبرانو په لار هغه سوق دي چې هغه نسا وا لغزش خطای وشي نو هغه فورا د الله نه معافی نه غواړي د آدم علی السلام دا کم لغزش او خطای چې وا دا اگر چې د حکم خلاف ورزی دم کړي دا بیبیم کړي دا او ظاهر کې چوغری ابلیسم خلاف ورزی کړي دا خدا ابلیس اغا دا سب بنیاد باندې وا اد لوی په بنیاد باندې او د انکار شکلو او دوی چې کما کړي دا نو دا اغا ابلیس ورته لالچ ور واچو دوکه ور لور کړه
او د دوی دا اراده نو چګینی مونږه دا الله نه فرمانی وکړو زکه الله بل ځای فنس ی ولم نجد له عزما هیر شو د آدم علی السلام ناغه حکم الهی څنګه ته هیر شو ابلیس ور یادای نوعیت ته هیر شو خیال دار اغه چګیندا به واقع ابلیس څنګه وای دا بم دغی وجنا الله مونږه من کړی حرام بنئ را لروا وای نو بزکه دا ونی خوراکو که اللہ وی ولم نجد له عزما منگ دل اراده دا گناه کول نو منتلی نافرمانی دا سی قصدن دا نافرمانی پا شکل نکول خساوشو خو بیام گورا مافی غواری دا خپل غلطی دا پارا دلائل جواز نتالاش کئی دا ابلیس پشان بلکی سکئی اوی دی دوارو ایرابا زمنگا زیادتی کرده دی منگا پزانو نو خپلو باندی وإن لم تغفر لنا وكثر بخنونا كي تمنغتا ورحمونا كي پمنغ باني خاما خاشو بمنغ من الخاسرين دتاوانيانونا دلتا ظلمنا ظلمنا مراد سشده نواغا خپل ول مرتبه جنت نزان را کزول ذكر دي بباركم بيرستو عدر راضي چي الله وتوي چي تاسم کشي نو دا منگا د خپل ځان هغه درجه کم کړه زیاتې را نوش د خپل ځان سره